ننګرهار کې د عدم تشدد د سرلاري خان عبدالغفار خان دوه دېرشم تلین یاد غونډه کې د پاچا خان د فکر پلویانو پاچا خان د پښتون قوم د یووالي او پټوله کې د بشریت پر وړاندې د زور زیاتي د مخنیوي په برخه کې پښتون قوم او نړیوالو ته یو لوګو او مثال وباله. دوی وایي کلر او بر پښتانه د پاچا خان په پل پل کې دینو پښتون قوم له روان کړکېچ نه خلاصون موندلی شي. همداسې که په دې خوا پښتونخوا کې هم ځوانان د دغه فکر لاروي واوسي، زه فکر کوم چې هغه افراطیت چې پښتانه یې ځپلی دي د پښتنو د بیا راژوندي کېدو دپاره به یوه ښه لاره وي. که چېرته زموږ ځوانان که په لر کې دي او که په بر کې دي د پاچاهان په فکر باندې ولاړ شي او د هغې فکر تعقیب کړي، نو دا شته تاوتریخوالی چې دی انشاءالله دې ته به د پای ټکی کېښول شي. د پاچا خان د فکر پلویان د لوی افغانستان په کوزه پښتونخوا کې د پښتون ژغورنې تحریک د مشر منظور پښتین او ملګرو له لورې یې د راپیل شوې مبارزې ملاتړ هم وکړ. دوی وایي په پښتون قوم د روان زور زیاتي د مخنیوي لپاره د عدم تشدد د فکری کار تر څنګ په فزیکي ډول یو ځواک ته هم جدي اړتیا شته. هغه به وار درکوي ته به سبحان الله وایي، هغه به تا ته لغته درکوي ته به ماشاءالله وایي. زه فکر کوم که یو دواړه طرفونه کله په خبرو کې نرمښت ښیي، بیا هلته د عدم تشدد فلسفه چې ده دا ډېره بنیادي رول لري او کامیابیږي. او که په داسې حالات کې چې هغه تا وژني، هغه تا ته دسې جوړوي، د تا ارزښتونه له منځه وړي، د تا بنسټونه له منځه وړي، د تا باندېني مېلمانه خدمتګاران وژني چې دلته تا ته د تا د بچیو د بیا رغونې لپاره راځي او دوی وژني، نو په دې صورت کې بل هېڅ نه ده پکارېږي. وروره سم دم پسې دا د پښتنو کوتک راخیست په کار دي، څه خبره ایسته او طرفه سي کني څلوېښت کاله به نور هم دا وژنې او دا جګړې موږ به یوازې شمې لګوو او شمې به بلو، د ګلونو څادر به وارو او د ګلونو څادر به غوړو. د ننګرهار ولایتي چارواکو هم د پاچا خان د دوه دېرشم تلین په یاد غونډه کې ویل د پاچا خان مزار د رغېدو چارې یې شپېته سلنه پوره شوي او د څلورو میاشتو په موده کې به یې چارې بشپړې شي. پاچا خان مقبره لکه څنګه ستاسو جریان کې استئ، دا اوس مهال هم همدا لحظه هم پرې کار روان دی. شپېته فیصد څخه زیات کار د پاچا خان د مقبرې ترسره شوی دی او هیله ده چې په راتلونکي څلورو یا پنځو میاشتو کې دغه پاتې کارونه هم تکمیل شي. له اوس نه دوه دېرش کاله وړاندې پښتون قوم د یووالي او عدم تشدد سرلاري پاچا خان په کوزه پښتونخوا کې ومړ او د هغه له وصیت سره سم جلال آباد ښار کې خاورو ته وسپارل شو. ایمل ظاهر، شرق راډیو تلویزیون، جلال آباد.